او دا غرنگی دی جے پروگرامونو کی دا اللہ نا فرمانیو کی تاسو یقینو کی دا دے سرگو مشاہده دا چی آغا خواخی دیر زرد دے خپل انگور سر بیا لاس اچھئی خواخی را پاس انگور دا پسر کے لاسونا اور راوی ٹی ٹوینٹی میں چونہ لگی دلی دا خواخی دا انگور دا آغا خواخی چی دا دے خپل انگور پر آوستو کی دا ٹول نا زیاد ڈانس ہم دے کڑی دا ٹول نا زیاد ٹول سرنا و مسیح ہم دے کڑی سخر غریب اور توی د کور مشر چیرا علما خفکیږي الله خفکیږي د خوخي ورته را پاسې وینه خیر دی الکان دی وای واده په خوشاله او بډول سرنا او مړې وای په جڑا کې سفکاری مړې بور یاد راغله دویم आवाज چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بلانت ویل دی وای دا هغه आवाज دی چې په یو کور کې مړې وشي او په دغه مړې باندې کمې خزي کم سړې داسې جڑا کوي چې نور گاونډیان دغه په جڑا باندې را خبريږي په دغه سي आवाज باندې د الله رسول صلی الله علیه وسلم لعنت ویل دی نو لہذا دا د قاری رفیع الله صاحب او د دې د خاندان د پاره ډیره د خوشبختۍ د نیکبختۍ خبره ده چې الحمدلله د دې د نکاح او د واده په پروګرام کې مونږ د بس یو نورانی محفل را جوړ کړی دی دا د الله جل شانه ډیر لوی انعام دی مونږ تاسو باندې نو لہذا دا پروګرام دا محفل مونږ تاسو ته پیغام راکړي چې نن نه پس به ان شاء الله په خپل خوشاله کې د الله جل شانه نه فرمانی نه کوو اراده مو ده ان شاء الله کړه دا غرنګه علماء کرام براولو او دا یاد ساتي دا یاد ساتي دا د خزي او خاون رشتہ دا ډیر معزز او د نکاح دا رشتہ زه تاسو یو د نقطې خبر وکم په عرش باندې په عرش مولاه باندې د ټولو نه اولنې چې کوم عمل شوی دی علماء کرام ناسی زما د خبرې و تایید کوي ان شاء الله هغه د نکاح عمل شوی دی او نکاح دا چا د بابا ادم علیه السلام نکاح اول په عرش باندې چې کوم عمل شوی دا نکاح شوی دی او دا یا ساتي اخیرا نه چې کوم عمل بکیږي د قیامت پورز ابم د نکاح